په شو قدر خواجهواز کې د جنکو د پرایمري او د هلکانو د های سکول دیوالونه ړنګ شوي او ماشومان یې د یاري ښکار دي. د دغه سکولونو ماشومان وایي چې په سکولونو کې استادان هم کم دي او نشي کولی چې ګنې ښه زده کړې وکړي. کله هول مسله دا ده چې زموږ تقریبا چې 15 استادان موږ ته کمی دي چې هغې کې زموږ 10 او 9 کلاس دپاره سنټیچر هم دی، میس او فزیکس دپاره. دا شان سیکورټي حالات هم ډېر زیات خراب دي، دیوالونه واړه دي. موږ پکې خپل هم یریږو، استادان هم دی دوټه کې سبق یو بیا دیوالونو ته ګوري. کړکۍ او شیشو ټول نظام خراب دی. دغه شان دغه چې کوم باتھرومونو نظام دی هغه هم بالکل نه دی صحیح. بجلی هم موږ تقریبا چې لیدلې نه چې د سکول ته راغلي، د اوبو سیستم ډېر زیات خراب دی. په های سکول کې د ماشومانو شمیر تر سلو زیات دی، ولې د جنکو په پرایمري سکول کې هم تر سلو پورې داخل او ناداخل ماشومان سبق وایي. نازش سویم کې دویم کې باتھروم نشته دی، بجلی نشته دی، پاکی نشته، ورونه مات دی، ټول هر اتنی فرنیچر سامان شته سی نشته، دیوالې مې ویدلې، هر سی سپی راوړي، کله سره وړي او کله وزیر راوړي، ګیاګانې پکې اوسېږي.